السلام علیکم. زه امیلیار ساجد یم. تاسو ته ښه راغلاست وایم. تېره ویډیو کې مونږ او تاسې پر دې وغږېدو چې څنګه کولی شو په خپل HTML پاڼه کې عکس راولو او کار پکې وکړو. په دې ویډیو کې به مونږ او تاسې پر لینک باندې غږېږو چې څنګه کولی شو مونږ لینکونه جوړ کړو. HTML کې لینکس ډېر زیات مهم دی ځکه ډېر ځایونو کې مونږ سره استعمالیږي. که چېرته مونږ غواړو یو HTML فایل له بل سره لینک کړو، که چېرته غواړو مونږ خارجي یا ویبسایټ خپل لینک راواخلو، خپل ویبسایټ کې واچوو. د ډېرو شیانو لپاره کله چې مونږ مینوګانې جوړوو، لینکونه پکې استفاده کېږي له هغه نه. نو مونږ زیاتره کارونه چې کوو په HTML کې هغه لینکونو ته ضرورت لري. نو راځو نن پر همدې لینکونو باندې کار کوو چې مونږ څنګه کولی شو HTML کې لینکس کریټ کړو او له هغه څخه کار واخلو. د لینک لپاره چې کوم ټیګ استعمالیږي هغه مونږ سره د A ټیګ دی چې دا سټارټینګ هم لري او کلوزینګ هم لري. د اینکر لپاره څخه اخیستل شوی دی چې مونږ لپاره دلته د لینکس په طریقه استعمالیږي. A ټیګ مونږ سره یوازې کار نه کوي، دې سره به تاسې یو اټریبیوټ استعمالوي چې href یادیږي. href equal to ډبل کوټیشن کې چې تاسې کوم اډرس لیکئ نو تاسو سره به د هغه اډرس لینک جوړیږي او کله چې بیا په هغه باندې تاسې کلیک کوئ تاسې به هماغه لینک ته وړي یا هماغه اډرس ته وړي. نو زه ځو لومړی یو ویبسایټ دلته لینک کوو. نو زه ورته لیکم http کالن اچوو او دلته سلیش ورله اچوو. له هغه نه وروسته لیکم www.google.com. اوس راځو دغه google.com څنګه مونږ ته شو شي. مثال ورته لیکم کلیک هیر ټو اوپن ګوګل. دا ټکسټ ما ولیکو، راځم دا سیف کوم، هغه نه وروسته دلته ریلوډ بټن کېږم نو ما سره به دلته راځي چې کلیک هیر ټو اوپن ګوګل. اوس چې کله مونږ په دې ټکسټ باندې کلیک وکړو نو مونږ سره به ډایرکټ ګوګل سیټ خلاصیږي. همدا ډول یوازې ګوګل نه، هر یو ویبسایټ چې تاسو غواړئ کولی شئ دلته هغه لینک واچوئ او له هغه څخه استفاده وکړئ یا کار وکړئ. مثال زه غواړم فیسبوک واچوم نو زه راځم دلته د ګوګل په ځای ورته فیسبوک لیکم او دلته هم د ګوګل په ځای ورته فیسبوک لیکم. دا سیف کوم، راځم دلته ریلوډ کېکاږم نو موږ سره دلته ټکسټ بدل شو چې کلیک هیر ټو اوپن فیسبوک. کله چې زه په دې اوس کلیک وکړم نو ما سره به ډایرکټ کوم ویبسایټ چې د فیسبوک کوم ویبسایټ چې دی هغه به موږ سره دلته شو کېږي او هغه به موږ سره اوپن کېږي. نو دا موږ سره فیسبوک سایټ خلاص شو. همدا ډول چې هر سایټ تاسو غواړئ تاسې کولی شئ دلته هغه اډرس ورکړئ او تاسو سره به د هغه یو لینک جوړیږي چې تاسو کولی شئ د هغه په واسطه هلته ورشئ. بل دغه لینک نه یوازې چې ټکسټ لپاره استعمالیږي، موږ کولی شو د دې ټکسټ په ځای د دې لیکلو په ځای یو عکس راولو چې کله په هغه عکس وکلیک کوي نو موږ سره به هماغه لینک ته ځي کوم لینک چې دلته موږ سره href کې ورکړی وي. مثال زه راځم دلته یو عکس اخلم. د عکس اخیستلو طریقه موږ مخکې ویډیو کې ویلي یو، ستاسو به یاد وي. نو هماغه img ټیګ اخلو او دغه ټیګ بیرته کلوز کوو. راځو دلته موږ سره د SRC یا سورس په نوم اټریبیوټ دی. دې کې به موږ یو ایمیج نوم ورکوو یا اډرس ورکوو. نو ما اډرس ورکوو، دا سیف کوو. راځم چې کله ریلوډ کړو نو موږ سره هغه عکس دلته راځي. سایز ډېر غټ دی، سایز وړوکی کولو یا د سایز برابرولو لپاره موږ ویلو چې ویډ او هایټ نه استفاده کوو. نو زه یوازې ویډ ورکوم، ورته ورکوم چې 200 پکسله. کله چې دا سیف کړم راشم نو ما سره به هغه عکس داسې وړوکی ښکاري. اوس زه راځم لینک جوړوم. لینک د څه لپاره جوړوم؟ ورته هماغه ګوګل لپاره جوړوم. نو لیکم چې http او دلته کالن اچوو، راځو /www.google.com. دا مو ولیکه، سیف کوو. راځو تاسې ګوره چې کله مونږ دا ریلوډ کړو او راشو عکس ته نو د ماوس چې کوم نښه ده یا پوینټر ده هغه مونږ سره بدلیږي. اوس چې کله مونږ په دې عکس باندې کلیک وکړو نو مونږ سره به ډایرکټ د ګوګل کوم سایټ چې دی هغه به خلاصیږي. همدغسې تاسې کولی شئ د عکس نه علاوه چې هر څه غواړئ لینک جوړ کړئ، تاسې کولی شئ دغه A ټیګ نه استفاده وکړئ او هغه ته لینک جوړ کړئ. بل ځینو ویبسایټونو کې چې کله مونږ لاندې راشو نو آخره کې مونږ سره دلته یو بټن لګېدلی وي یا یو لیکل شوی چې بیک ټو ټاپ، یعنې بیرته بره لاځو. کله چې په هغه کلیک وکړو نو مونږ سره به بیرته زموږ ویبسایټ چې دی هغه به مونږ سره بیرته بره ځي. نو دا هم مونږ کولی شو د لینکس په واسطه وکړو چې څنګه کولی شو په یو ټکسټ باندې کلیک وکړو نو مونږ به بیرته بره ځو. د هغه لپاره به یو مثال کار کوو. راځو زه راځم ورډ پروګرام کې مې یو 3 پاراګراف راخیستي، دا زه کاپي کوم. راځم بیرته خپل ایډیټر ته او دلته باډي ته راځم، یو هیډ 1 اخلم عنوان لپاره او دلته ورته لیکم
مثال پاراګراف. او راځم د دې لاندې دلته بل ټیګ اخلم د پاراګراف او دا پکې پیسټ کوم. همدغه پاراګراف زه کاپي کوم سره د هیډینګ او دا څو ځله دلته پیسټ کوم تر څو موږ سره ساحه ډیره ونیسي او سکرول بار جوړ شي چې موږ بیا کولی شو د لینک په واسطه بیرته بره لاړ شو. دا سیف کوم او راځم دلته ریلوډ بټن نو موږ تاسو ګورئ چې موږ سره دلته ټکسټ راغی پاراګراف راغی او موږ لاندې راغلو. اوس دلته باید داسې یو لیکل وي بیک ټو ټاپ چې کله په هغه زه کلیک کوم نو ما بیرته خپله اتومات بره دې عنوان ته راولي. د هغه لپاره هم موږ لینکس نه استفاده کوو نو لږ په نوې طریقې سره چې دا به تاسو ته نوي وي را به شي هر څه نه وړاندې به دلته H1 ټیګ ته او دلته به ورته یو آی ډي تاسې واخلئ. آی ډي ډېر زیات په کارېږي وروسته د جاوا سکرپټ لپاره د سی اس اس لپاره بیا وروسته پرې پوهېږئ خو صرف اوس همدونه زده کړه چې دلته به موږ یو آی ډي اخلو دلته آی ډي کې به ورته لیکو چې ټاپ به لیکو او راځو لاندې اخره کې راځو دلته موږ یو لینک کریټ کوو او لینک کې به موږ ورله اډرس ورکوو چې هیش ټاپ آی ډي ته چې کله هم موږ لاسرسی کوو یا آی ډي موږ ترلاسه کوو نو د هغه نوم نه مخکې به موږ هیشټیګ خامخا اچوو هیشت به اچوو او بیا به د هغه آی ډي چې کوم نوم موږ هلته ورکړی وي لکه دلته ما ټاپ ورکړی هغه نوم به موږ دلته ورکوو. اوس دلته ورته لیکل کوو چې بیک ټو ټاپ دا ما ورته ولیکه. اوس زه چې کله راځم د خپل صفحه ریفرش کړم او لاندې راشم نو تاسې دلته ګورئ چې موږ سره یو ټکسټ اضافه شوی د بیک ټو ټاپ په نوم. کله چې زه په دې باندې کلیک کوم نو ما بیرته د صفحې هغه سر ته وړي. همداسې تاسې کولی شئ دلته یو لینک جوړ کړئ چې ټو باټم نو کله بیا چې تاسو په دې باندې کلیک کوئ تاسې کولی شئ لاندې راشئ. هغه څنګه کېږي نو په هغه به تاسو خپله کار وکړئ. طریقه یې همدغه ده. تاسې کولی شئ دغسې لینک جوړ کړئ او د هغه لینک په واسطه مختلف کارونه سرته ورسوي. نو دا موږ سره HTML کې لینکس جوړول. بله ویډیو کې به موږ تاسې پر نورو موضوعاتو کار کوو. که مو چینل نه وي سبسکرايب کړی چینل سبسکرايب کړی د بیل ايکن کېکاږئ ویډیوګانې لایک کوئ شیر کوئ ملګري رابلئ. ما په دعاګانو کې یاد ساتئ. تر بیا د خدای په امان.